Hello everyone, welcome to English with Sahil. Today we will explain the remaining part of WH question. Let's get started. What or who نن زموږ اساسي موضوع یا ټاپک چې کوم دی هغه په وټ هو باندې دی دا دوړه هغه پوښتنې دي چې موږ تاسو پرې معلومات لاسته راوړو نو راځي چې د وټ هو په استعمال باندې ځان پوي کو چې وټ هو څه شي دی لومړی موږ سره د هو تعریف ته چې هو is a WH or information question word which ask about people or person هو چې دا هم په خپل معلوماتي پوښتنې دي چې موږ تاسو پرې د شخص یا خلکو په اړه چې کو معلومات لاسته راوړو یعنی په دې باندې به موږ تاسو د خلکو چې کو معلومات لاسته راوړو چې هغه څوک دی هغه د چا زوی دی هغه د چا سره کار کوي نو دغه پوښتنې به موږ تاسو څنګه کوو لاسته راوړو هغه د چا ښوونکی دی هغه چیرته درس ورکوي نو دا ټولې هغه پوښتنې دي ورپسې موږ سره وټ دی د وټ خو تاسو ګورئ معنا باندې تاسو پرون پوه شوي یاستئ په تېر درس کې موږ تاسو وټ باندې خبره هم کړې وه او بیا هم درته تعریف وو چې وټ څه یا څه شی What is a WH information question word دا هم معلوماتي پوښتنې دي which ask about people, things or action کوم چې د خلکو شیانو او یو عمل په اړه چې کوي پوښتنه کوي د دې په اړه تاسو وګورئ دا د خلکو په اړه پوښتنه کوي د things په اړه لکه شیان شو او action یا د یو عمل که چیرته تاسو په دغه WH information question باندې لږ فکر وکړئ کنسیډر شئ چې تاسو نو دا په ټوله ورځ کې که تاسو په دې وټ او هو باندې پوښتنې کوئ په دې کې پوښتنې نه خلاصېږي تاسو به په دې کې همداسې روان یاستئ نو دلته تاسو اوس وګورئ ما سره په هو کې مې څو جملې سازي کړي لکه فار ایگزامپل who are you who is your English teacher who is your close friend دا په هو کې شوي دلته تاسو وګورئ ما سره په وټ کې څو جملې دي what is your name ستا نوم څه شی دی دلته به مې لیکلي دي چې what is your job what is your job درېمه جمله کې تاسو وګورئ what do you do یا for example what are you doing what are you doing what is your favorite color what is your favorite color نو که چیرته تاسو راشئ په ټوله ورځ کې د سهار نه تر ماښامه پورې په دې کې تاسو جملې سازي کړئ دا جملې پکې نه خلاصېږي دې ته موږ تاسو کومې پوښتنې ویو WH کوېشن ورته وایو معلوماتي پوښتنې دي په دې باندې موږ تاسو معلومات لاسته راوړو ګرانو زده کوونکو دا و زموږ د نن ورځې درس چې تاسو ته مو په ډېرو لنډو الفاظو کې په لنډه معنا باندې څنګه که در وپېژانده که چېرته مو زموږ درس خوښ شوی وي زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ ویډیو لایک او شیر کړئ چې تر څو نورو ته ورسیږي او د دغه درس څخه برخمن شي نو د دغه درس پاتې برخه به انشاءالله چې سټپ بای سټپ موږ تاسو ته په لنډ شکل باندې پرله پسې د خیره سره دا څنګه کوو تاسو ته به تشریح کوو راتلونکي درس به د خیره سره موږ د دې هغه پاتې برخه تدریسوو نو که چیرې مو چینل نوي سبسکرایب کړی بیا هم چینل سره سبسکرایب کړئ ویډیو لایک او شیر کړئ چې تر څو زموږ درسونه مخې ته لاړ شي او تاسو ترې برخمن شئ